محترم حاضرینو د تیر څو جمعو سو مسلسل زده یو خبره مذاکره کوم چې د انسان د دنیا زندگی دا د تعلقات او ډکه زندگی او د انسان په زندگی کې دنیا کې د انسان د ډیرو انسانانو سره تعلقات راځي. کله کله هغه تعلقات د رشتې او د قرابت پر بنیاد باندې او کله کله هغه تعلقات د دوستۍ او د صداقت پر بنیاد باندې او کله هغه تعلقات د کلیوالۍ او د همسایتوب پر بنیاد باندې او کله په نورو بنیادونو باندې د انسان د انسانانو سره تعلقات جوړیږي. خو لیکن د دنیا هر تعلق چې د هغې تر شا سړی باریک نظر وکړي، د هغې تعلق یو پس منظر سړی ځان ته معلوم کړي، نو سړی ته دستی د هغې تعلق تر شا یو غرض یو مقصد په نظر ورځي چې د دې تعلق بنیاد دا غرض دی او دا مقصد دی. او چې کله انسان د دې انسانانو سره تعلق لري، هغوی د دې خپل غرض او د مقصد د پوره کولو اراده لري او هغې تعلق بیا در هغه وخته پورې چې در سو پورې د سړي غرض او مقصد پوره کیږي. او چې کله غرض او مقصد فرسی، نو بیا د انسان په تعلقاتو کې ورځ په ورځ درابله کمی راځي. نو د دنیا د تعلقاتو ټولو بنیاد دا اکثریت غرضی اکثریت مقصدی، لیکن دوه تعلقه په دنیا کې داسې دي چې دا غیر در شا سه مقصد و غرض ځای نه لري. یو تعلق چې کله د الله تعالی د خپلو بندګانو سره راس، نو هغوی کې د الله تعالی سه مقصد و غرض نه وي. لکه زما تیره جمعه کې دا حدیث هم وای، عبد الله تعالی بندګانو ته وایي، ورته عبدی کل یریدک لنفسی، ای زما بنده هر څوک چې ستا سره تعلق ساتي د خپلې غرض او د خپلې ګټې دپاره دی، لیکن و انا اریده لک، زه چې ستا سره تعلق ساتم په دې کې زما مقصد ستا ګټه او ستا نفع ده. نو یو چې د الله تعالی تعلق د خپلو بندګانو سره راسي، هغې کې د الله تعالی څه غرض او مقصد نه وي، په هغې تعلق کې ګټه او نفع صرف د دې بنده مراد دي. او دویم تعلق د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت سره دی. د امت سره په تعلق کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فقدر کې اضافه ناراضي، د هغې په نبوت کې اضافه ناراضي، د هغې په اعزاز او عزت کې اضافه ناراضي، د هغې د الله تعالی په دربار کې په مقبولیت کې اضافه ناراضي. نو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم تعلق د خپل امت سره دی، د هغې تعلق بنیاد هغوی غرض او مقصد نه وي، بلکې په هغې کې د دې امتي نفع مراد او مقصد ګرځېدلی. اوس د الله تعالی تعلق د چا سره دی؟ او ما دا خبره څه تفصیلا کړې وله، او په معاشره کې مې چند کسان یاد کړي وو چې د انسان الله تعالی تعلق د دې انسانانو سره وي. د ټولو څه مخکې د الله تعالی تعلق د متقی بنده سره وي چې فریضګاره بنده وي. هغوی په دنیا کې ډېره محتاطه زندگی لري، د هغې سترګې په حفاظت، د هغې ژبه د ګناه څخه حفاظت، د هغې غوږونه او د بدن ټول اندامونه د ګناه څخه حفاظت. نو یو د الله تعالی د دې متقی انسان سره تعلق او محبت دی، ځکه الله تعالی په خپله اعلان کوي ان اولیاءه الا المتقون، زما اولیاء په دنیا کې صرف متقیان دي. او دویم د الله تعالی تعلق د هغې بنده سره دی چې پر هغې زندگی په ګناه کې تیرس، لیکن د ګناه کولو څخه وروسته برته خپل رب ته متوجه سي او پر خپلو ګناهونو باندې پښیمانه سي. دې ته ویل کیږي توبهګاره بنده، لکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي اطائب حبیب الله، چې کوم څوک د ګناه څخه توبه وکړي هغوی د الله تعالی تعلقي دی، هغوی د الله تعالی دوست دی، الله تعالی د هغوی سره محبت لري. او دریم د الله تعالی تعلق هغوی د کاسب بنده سره وي، چې کوم سړی خپل ضروریات، د خپلو بچانو ضروریات، د خپلې زندګۍ ضروریات دا د خپل لاس په محنت باندې برابروي. په هغې پسې سهار ستړی دی، په هغې پسې ماښام ستړی دی، د هغې دپاره محنت کوي او د هغې دپاره مشقت برداشتوي. دې ته ویل کیږي کسبکاره بنده. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي الکاسب حبیب الله، چې کوم څوک کسبکاره دی د دې سره هم د الله تعالی تعلق او محبت دی.
نو د متقی انسان سره د الله تعالی محبت او تعلق او د توبګار انسان سره د الله تعالی تعلق او محبت او د کسبکار انسان سره د الله تعالی تعلق او محبت نو الله تعالی تعلق او محبت په معاشره کې د دې انسانانو